abalaza tiokas barui virgida palestin da jihad da elan wulini ki palestin ta jamaat pa jihad sake pa jihad sake jihad na khabar ote da me jihad na khabar rasalun ugura kana stap mulki afghanian che mashuman na lwish mashuman e damur da gedi na chera watan strge ugwaru de no sarzamin pakistan bane strge gadu agar lwish karubaru na di nan haga afghani zama pukhtunuro e da turkham pa border bane 1400 trakuna walar di muhtaram o khazi bizat shu khade shu بیزت شتا اوس ته وګوره میډیا ډکه د محترم 1400 ترکونه مختا د تورخم بارډر ولار دي زموستا مسلمان ته فلسطین ته جهاد دزي دل تک شي پکار دي دلتا قوت ایمانی پکار دا وای زمون ماشومان او زمون تور سر قسم دي د لټین زې نشتا ار سړي خپل خزه ته صادر نیول دي ډک او تشو د سپاتي کوي محترم دا د موستا حال ته په فلسطین ته جهاد لري ستاسو سدانان ته دې ته پری دي کنه سبوشي يرچي چې دا کابليان لړشي چې ملک په پاکشي ملک بسشي پاکشي زمو د خیر د پاره خو تا چرته قدم نه دیږي زمو د مسلمان او د امتي د محمد رسول الله امتي او د قوم د پاره دا زنمنم چې د پاکستان په سرزمین باندې یو سیاستدان د قوم د پاره اواز اوچت کړي قسم دې ټوټ دروغو سیاست دي د الف نه تر ی پورې د اميانو نه تر مولیا نو پورې خپکیږي بنا محترم زما الفاظ سختي بیا مليان ما پسې ویډیو غانې جوړي زما نه بڑاس کړه دې قسم دې نن اغه 1400 ترکونه وګوره او زما مسلمان خود اغه نه برپور پیدا مونږ وی چې کابليان دی روان دي زمکه نیلام شو زمکه چې یو کور په یو کروڑ باندې خرڅيږي مال به په پینځه رانه کی مال به په پینځه لکه باندې رانه والته فائدې والو محترم اغه ګاډي چې په 35 هزار به تورخم بارډر تتلو من هغه یو نیم لاکھ غواړي محترم یو نیم لاکھ غواړي لوټکه لوټکه دا څوک دی دا د محمد رسول الله امتی دی محترم دا د موستا پښتون ورور دی لوټکه لوټکه سمره تاکي به سمره جوړي ستا ایمان دوبره گیا گزرا دی مړه هغه وی زمون لونه او زمون هغه خويند چې با عزت مونږ ځان ته پاکستانیان وای ها به وسه یو کارډ برا سره نشتا نو قسم نه زمون د عزتونه تار تار شو دا موږ د پاره د موږ خبره نه سیاست دانا راوس یې رجم ملک بپاک شي ان شاء الله ملک ډیر ښه پاک شي کاروبارونه غرق شو کارونه تبو برباد شو با یزید بستامی رحمت الله علیه یو بادشاہ راغی او بادشاہ د هغه په عزت کې ودرید وجی با یزید بستامی رحمت الله علیه اوم دا با یزید د خبره کوم چې با یزید ولید چې بادشاہ او وزیران د با یزید گویا په عزت کې ولاړ دي نفس خوشاله شو هلکه چې بادشاہ وقت درته عمران خان درته چې ودرید عمران خان درته ودرید بادشاہ راته ودرید سره د وزیرانو د پوج خبر کوم وای با یزید چې دا ولید چې نفس مې په خندا شو اے بادشاہ ته کنزلی کو شروع کړ وای ته خو ډیر غټ بے وقوف ته خو ډیر غټ دنه بادشاہ ته خو ډیر غټ دوزه وای بادشاہ چې دا وره د حیران شو ګور مې عزت کو چې بزرګ دی د دې زمانه ولی دی او د ماته دوس اوه د ماته بے غیرت اوه و چې دا اواز ګوره دی وی بایزید بستامی رحمت الله علیه نه بادشاہ لاړ ورته وی بایزید بد دی وکړه خدای اون کړه دا بتا ته ګران پریوزی وی قسم دې چې ته وی د بایزید بستامی رحمت الله علیه نفس جړل چې دا دې سوکړه ظالم بادشاہ دې خپک نفس ما وی اوس په دا سره حقيقي کارو کې چې مې خپکړي زمون نفسونه سنداگان دی محترم زمان نفس غختی نی اے زخلاص مبیا زمان نفس طبیعت تا سچوی نی او زگر زمان چه داشی با طبیعت تا سنگ پیدا کن زمان طبیعت او نفس با پس بانده خوش آلیگی یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام